بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه د رب ذل جلال چې بخونکو مهربانه دی قدرمندو زوستا سرور امتیاز ټمر یو ځل بیا تاسو په درن خدمت کې حاضر ما مینوالو موجود ما په ذل بنیر کې په ډګر علاقه کې سحر وختي ټیم دی دو زرای ملګرو را سره رابطه وکړه چې پیر بابا سره خوا کې یو علاقه ده ملک فور علاقه دا کلی دی چې دلته یو افسوسناک واقعا را پیښه شوې ده. یو لاش دی چې کوی کې پروت دی. یو کس قتل شوی دی دوه میاشتې مخکې او د هغه لاش دی کوی ته غورځول شوی دی. نو مینوالو مونږ روان یو، تاسو کتی شئ د 1122 ریسکیو 1122 د بونیر ګاډی هم روان دي، ځوانان هم روان دي. مینوالو مونږه رورسېدو موقع ته کم ځای کې چې د هغه کس لاش په کوی کې پروت دی په هغه موقع باندې ولاړ یو او د ریسکیو 1122 ځوانانو دا لاش ریکور کړ او د کوی نه یې راوباسه. خو زه دلته دا یو خبره ډیر په افسوس باندې کوم چې د پښتونخوا په سیمه باندې داسې ظلمونه شروع دي. زه وایم چې هغه ظلمونه شیطان وینو نو هغه به پهیم شرمیږي. بونیر کې پیر بابا سره خوا کې ملک فور علاقه کې دوه میاشتې مخکې یو کس قتل شوی دی او د هغه لاش کوی ته غورځول شوی و. تاسو مینوالو ګورئ دا لاش چې کم دی نو دا په بوجو کې او په کپړو کې بند کړی دی. د ریسکیو 1122 ځوانان لګیا دي او دا لاش ته د بوجو نه او د دې ګند بلا نه صفا کوي. مونږ ته چې کوم معلومات میلو شو نو د زرایع چې دلته کوم ملګري دي نو هغوی وایي چې دا کوم کس قتل شوی دی د ده نوم قیوم دی. عمر یې تقریبا 45 نه تر 50 ساله پورې دی او دی وایي چې دا کس کمونو دی دوه میاشتې مخکې بې درکه شو او دی قتل شو او دی کوی کې غورځول شوی و. د بونیر پولیس دی کې ډېره ښکلې کاروایي کړې ده. نو د دو لاش دی ریکاور کو او ملزمان دور او پکې مون وره د چې ملزمان هم گرفتار کړی دی. خو ډیر د افسوس خبره مینوالو دا ده چې ملزمان چې کومو نو هغه د عملګری وایي چې د دو خړی دی خړی لګیدل دی د خپل مامې وجل دی به په بوجو کې بند کړی دی او دی کوی ته وشت دی او دا خړی به د سره په دې کور کې پاتې کیدو. دا کوم کس چې قتل شوی دی نو د زرای ملګری وایي چې د ده نوم قیوم دی. عمر یې د 45 سال نه تر 50 ساله پورې دی. د پلار نوم یې بهروان دی او دی د سوات شانګلې پرون سره خوا کې یو علاقه ده چکسار ورته وایي د هغه ځای دی. خو دی به دلته د بونیر ملک فور کې پاتې کیدل. دلته د غریبۍ یو کور یو کنډر ورته چا ورکړو او دلته به دی اوسېدل او ده سره به وایي دا خوری پاتې کیدو. نو دا خوری لګېدلې دی د خپل مامې قتل کړی دی او د هغه لاش بیا بوجو کې بند کړی دی او چیړو په کپړو باندې پانسی کړو او هغه بوجی چې کم ده نو د کوی کې غورځولو. نو نن هغه چې کم لاشو نو هغه د بونیر پولیسو ریکور کړی دی او ملزمان گرفتار کړی دی. نو مینوالو دا افسوسناکه او د ظلم نه ډکه واقعه د ذل بونیر علاقه ده ملک فور کې راپېښه شوې ده.